دای دو نیم زره لیوی دا او په دو نیم زره لیوی کې دیار لسو دولسو لیوی موجوده ده باقی غیبه ده او په دغه حواله باندې اوس هم موږ روان یو زمونږ ایم پی ایس ایبو د ریویو سمیټینګ دی د ریویو سمیټینګ دی دا یو خبر دا و چې زبدا هم پکې الریډی زمونږ مخې ته راغله ولته اوس ډیسکس کو لیوی په کومه طریقه ورکه شوې ده دلته چې کله موږ د دې مطالبه وکړو چې لیوی نشته دی نو دوی یو چل زمونږ سره کوي دا ریویو او د کنسرن سکیورټي ادارې زمونږ سره یو چل کوي هغه چل دا وکړي زمونږ په سیاسي او په قانوني مشرانو پسې چټۍ وکړي چې ته سکیورټي کلوز کا هلته چې په هغو باندې زمونږ دی نه هم لکه کمزوري استو من حیث القوم هم کمزوري استو دا سکیورټي را داسې ښکاري چې دا داسې افلاطونان نو مس موږ بد حل راوړو یا دا سکیورټي واپس کوي دادا کوي دادا کوي هغه بیرته پکې خپله لوبه وکړي خو په باجوړ کې دغه سرکاري سکیورټي خلکو دا پولیس په کومه طریقه غوپ کړی دا صفته شته دای په دې طریقه غوپ کړی دا کامرس کالج دی کامرس کالج کې په ریکارډي په کامرس کالج په شل خاصدار لیکلي شل پولیس په دې شلو کې د دې ایریا اجاره چې کوم دی دا د ځان سره 15 پریزر په ساتلې هغه ته ویل تمہاره تنخواه کې 10000 راکوا او ته مرزه نو په دغه طریقه د باجوړ په 800 لیوي کې 400 ورکه دا او 1200 شته دلته چې کومه ټیکونه کیږي دا کوم خلک چې دا ټیک کوي دا خلک دومره ساده په صفه دا غوې نه ده هغه یې نه ستاره چې پوسټ سره غزي مطابق باقاعده انفارمیشن علی معلومات علی جبدی که څونه خلک شپه کوي څومره خلک ورځ تیری څومره خلکی نو هغه ته پته چې بس دوه کسان دی ورځ لکه چې بل ورځ په خپل کې وښه دا واقعیا تاسو ولید نو دا ما تاسو ویلو چې نن تاسو د کامرس کالج په سکیورټي راوتی وي د کالج کې تاسو 15 غنټې ټیمي خو به د غون باجوړ کې په دې سلو بستار دا چې دلته هغه طریقې هغه طرف ته لوبه روانه کړې شوې ده چې څنګه په 2008 کې دیو دا سکیورټونه پرې خوستو دا سکاوټونه دا زین ټولې پرې خوستو منګې دې خلکو ته پرې خوستو او غوبل روانه به وکړلې او به بیرته دیورال دیورا باندې پاسته غوبل وکړلې دا که زما خو به مجبوری دا وا چې ته خلاړې سټېټ خو نه وته خو خېلې بیا غره جیل هغه کې تاسو مګر خپل دیوال شته دا ونده به ځان به یو ګاندل ما ته یو ته پرې خوستو نو به کوزما کور لرات لور راغې به کوزم به تلې کې زما خو راغلی نو ما وستان له موږ راځو چرګان حلال کې چا به ته ویلې ورو راشي نو صغر راټ ورسو د چا پلار ته شو ویلې ته ما دغه دې دا چې تری یاست یو تخ پیر راټول کړلې ته دن نو ته نه زړه زړه وره مړي څنګه سکیورټي ځان لور کوم زدا سره به امریکن زبول بیا ډوډۍ عمر کوم زبول شپم عمر کوم زه دی ویګم ته څنګه به ریاست شو ته لاړې هغه دی ریاست کوم سره ریاست دی بیا خو زړه غمنه خو بیا په هغه لیول باندې موږ راوښو موږ شروع مولو تاسو دا خبره په کاده غشن راځ په کار تاسو هایلایټ لا دا موږ د ټولو خلکو د میډیا ملګری ولال دي چې په کامرس کالج کې څه واقعا وشو دي بډي پیوزي مواري کامرس کالج نه تاسو سکیورټي کلوز کړی دا او دلته دي هغه خلکو لا ورکړی دا چې په صرف شاته په شیشه باندې لیکلي دي پلان کې زنده‌باد او ویل چرس روزګار خلکو سره ورسره دي چې دا غو کار دغه دي چې هغه دلته په دغه سکیورټي باندې سمګلینګ کوي هغه له سکیورټي شته او زما دلته دا ماشومان راځي کو د شپې دلته په دې ګیټ کې څوک بم کیږي اصل پکې دي او دې باندې را پاس یو سار له بیا به به زه دا مې دا سکیورټي کولېپسو دا یو سوچ لکه دا یو منصوبه به جوړیږي زمنګ دغه وجه وجه